د کابل نیوز درنیدونکو السلام علیکم. د نن خبرونه ته مزه اسماعیل شاکر هر کله کوم. په نن کې د برخنا پایو په پر لبسالو زول باندې غږیږو. د وارداتي برخنا یو بل پایا د پاروان ولایت په جنگل باغ سیمه کې د ماین په واسطه الو زول شوې ده. د افغانستان د برخنا شرکت وایي چې دغه پایا نن سهار 4:25 د ماین په واسطه الو زول شوې ده. وارداتي برخنا د دې پای د ډنګېدو لامل د کابل په ګډون د وارداتي برېښنا په تګلور کې د نورو اړوندو ولایتونو برېښنا په بشپړ ډول پرې شوې ده. او په دې سره د برېښنا شرکت وایي چې په تیرو 2.5 میاشتو کې 28 د برېښنا ستنې چاپه او په بمونو الوزول شوي دي. بحث دا ده چې د برېښنا پای څوک الوزوي او د څه موخې لپاره، او دغه راز ولې مخنیوی نه کېږي، او د دې عمله څه تاثیرات په اقتصادي برخه کې، دغه راز د صنعتکارانو په برخه کې رامنځته شوي دي. دغه مسایل په نن کې څېړو چې پر موضوع راسره دوه قدرمن میلمانه باس کوي. په سټوډیو کې راسره د افغانستان د صنعتکارانو د ټولنې مشر عبدالجبار صافی دی، او د سکایپ لار راسره له پروانه د دغه ولایت د ولایتي شورا پخوانی غړي آسیبا عفت هم ملګری ده. باس ته راغلی، ستړي مشي، او اغلی عفت تاسو ته راغلی، سویم ستړي مشي. او دا باسم کله تاسو څخه پیل کوم. پروان ولایت کې پر لپسې د برېښنا پای الوزول کېږي، فکر کوي چې څوک او د څه لپاره دغه پای الوزوي؟ با تشکر از شما، سلام خدمت شما و بینندای عزیز کابل نیوز. خب متاسفانه ما میبینیم که در یه آخر پایه های برق در مسیر ولایت پروان و مسیر شهرهای کابل پروان تخریب میشن، که من فکر میکنم که ای از طرف امو افراد مخرب و افرادی که دشمن روشنایی هستند، دشمن علم هستند، دشمن پیشرفت هستند و دشمن صلح و آرامش مردم افغانستان هستند صورت میگیره. و ما فراموش نکنیم که مسئولین محلی ولایت پروان هم متاسفانه بسیار بی‌توجه بودند. ما تقاضای ما این است که حکومت مرکزی از مسئولین ولایت پروان، از والی پروان، از منصوبین امنیتی پروان، از اینا یک روز پرسان بکنند که بالاخره هر روز پایه های برق در اینجا انفجار داده میشه. این کار شهروند عادی پروان نیست، این را باید درک بکنیم که طبعا دست های پشت سر ازی هست. شاید کسایی باشن که باج بگیرن از این مسئله، شاید کسایی باشن که از با استفاده از تاریکی برق بتانن با کارهای مثلا استفاده بکنن از یا مثلا نام امی منطقه را بعد بسازن. باید هم امی مسیر که برق به کابل و ولایت دیگه البته مسیرش هست، این را قطع بسازن. این من فکر میکنم که مسئولین استخباراتی کشفی باید در این راستا پاسخگو باشن. اغل ایفت ده روخنایی دخمنان، یا من ویو چی اغا چوک چی پا افغانستان که پیشرفت نشیری دلائی، دا هغه ټکی دي چې ډیر عام دي او هر څوک یې وایي. تاسو دا خبره وکړه چې محلي مسؤلین په دې برخه کې باید وپوښتل شي چې دا کار څوک کوي، نو او بله خبره د باجګیری کوي، دا ډیر عام ټکی دي. اوس څنګه دا معلومه شي چې څوک باج غواړي؟ محلي مسؤلین ولې په دې برخه کې چپ دي، او یا له هغوی څخه ولې پوښتنه نه کیږي؟ خب ما هم همین مثلا میخوایم یادآوری بکنم که وقتی که در یک ساحه منفجر میشه پای برق، او حتما با یکی از بزرگان محل ارتباط داره. مسئولین ولایتی پروان باید اینمی موضوع را امرای اونمو بزرگ منطقه در میان بگذارن. این بزرگ منطقه بسیار نام طولانی داره، باید از این پرسان بکنن که در محل تو، در منطقه تو چه کسایی هستن که میخواین از شرکت برشنا اگر بخواین باجگیری بکنن و یا از حکومت محلی بخواین باجگیری بکنن، اینا را شما چرا اجازه میدین؟ من فکر میکنم که ضمن از اینکه مخالفین مسلح دولت البته تخریب پایه ها دست دارن، افراد دیگری هم که چند روز گذشته قسمی که ریاست برشنا اعلان کرد، او افراد هم به خاطر باجگیری یا انتقام کسایی گرفته شده
دست دارن و هم و ما باید فراموش نکنیم که مسئولین امنیتی، مسئولین ولایتی، اینا همیشان باید صحبت بکنن، باید یک جرگه برگزار بکنن که بالاخره در ولایت پروان چرا یک پایه جور نشده و پایه دیگه تخریب میشه و چپا میشه. یو سوال بلا مشتر اقل ایفت تاسو ته یاد دي څه موده وړاندې کورنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې څو کسه یې د همدې پایو د الوزولو په جرم باندې نیولي دي. بیا وروسته د ولسمشر لومړي مرستیال ښاغلي امرالله صالح په خپله فیسبوک پاڼه ولیکل چې هیڅوک په دې برخه کې نه دي نیول شوي. د دې پایو د الوزولو په تور چې د کومو نیولو خبره کیږي، د بازداشت کولو خبره کیږي، د دې تر شا څه وینې؟ حقیقت څه دی؟ خب ما هم قسمی که ریاست برشنا اعلان کرد، ما همه به می فکر شدیم که حتما کسی بودن که در ولسوالی سالنگ و ولایت پروان اینا در تخریب پایه ها دست داشتن و اونا گرفتار شدن. یک موضوع دیگه ای است که کسی که گرفتار میشن متاسفانه بسیار به سادگی دوباره اینا از زندان ها رها میشن و ممکن زیاد جدی گرفتن نشه. ما فکر میکنم البته که این افراد دوباره رها میشن با وساطت بزرگان و سایر افراد، که این منجر به این میشه که مثلا این افراد دوباره به می کار دست بزنن. و مسئله دیگه و موضوع دیگه ای است که وقتی شرکت برشنا اعلان میکنه که ما 5000 افغانی به هر منطقه که ارتباط داره به هر شخص میدیم، شما میبینین که چند روز پیش در رباط ولسوالی بگرام پایه تخریب شد، شخص موجود نبود، پس چی نیاز که این پول خرج میشه؟ و حال هم در جنگلباغ پروان پایه تخریب شده و شخص موجود نبوده. من فکر میکنم که این بی‌معناترین کار بوده و این مساعد میسازه که افراد دیگه هم پایه ها را تخریب بکنن و طمع از این که بر ما باید معاش داده شود یا با ما پول داده شود. میرا بانی ادامه ورکی. مسئولین پروان اینا مسئولیت دارن که حفاظت بکنن از دارایی های عامه، باید نهادهای کشفی و استخباراتی متوجه از این عمل باشن. هر کسی که چه در حکومت است و چه در حکومت نیست باید این افراد گرفتار شون و به پنجه قانون سپرده شون و به سخت‌ترین جزا محکوم بگن. دیره مننه په همدې طرح باندې هم تاسو سره غږیږو. کومه طرح چې د برېښنا پایو لپاره ده، لکه څنګه تاسو اشاره وکړه د پروان پر آباد سیمه کې هغه پایه چې الوزول شوې ده، هغه ساتون کې هم درلودل، یو یا دغه اوس چې کومه پایه الوزول شوې ده په جنگل باغ سیمه کې، دغه طرحه د برېښنا د پایو د ساتلو لپاره مؤثره ده؟ او یا که چیرې مؤثره وي نو بیا ولې بیا هم ادامه لري؟ په دې باندې تاسو راګرځم او یوه یادونه کوو ګرانو لیدونکو ته چې موږ دې باس ته د برېښنا شرکت څخه هم دعوت ورکړ، د هغوی مسؤولینو ته، خو هغوی هیڅوک موږ سره په دې باس کې شریک نه شول چې په دې برخه کې سوالونو ته جواب وایي. دغه راز موږ هڅه وکړه چې د کورنیو چارو وزارت څخه هم د دغه وزارت ویاند او یا هم د مطبوعاتي برخې کوم کس موږ سره اوسي، خو هغوی زموږ پر لپسې اړیکې هم په دې موضوع باندې ځواب نه کړي. موږ باس ته ادامه ورکو. صاحب صاحب، دا چې سنته څومره زیان اړولی دی په دې باندې به موږ غږیږو، خو ستاسو برداشت څه دی؟ برېښنا پایه جوړه شوې نه وي چې بیا بله پایه والوزول شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب، تاسو محترم خور او د ټولو د کابل نیوز لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. موږ او تاسو مخکې د پایو د غورځېدلو نه خپله هغه امنیتي او بعضې سیاسي مشکلات په داخل د حکومت کې لرل چې زیات مشکلات وو. جنگونه هم تیز شول، د جنگونو په وخت کې تقریبا په تجارانو باندې تعرض شو. خلک ویل چې بعضې یې د تیلو مافیا ګڼله او بعضې یو څه بس کوو. موږ ویل چې دا ګوره یوازې د مافیا خبره باید نه اوسي، دې کې باید په دې باندې فکر وکړو چې آیا خدای نخواسته سیاسي او مافیا دواړه پکې دې کې ښکیل نه اوسي، او دا د یو بل طرف نه چا دوی ته پروګرام ورکول کېږي. ځکه موږ او تاسو په اسلام کلا کې ولې چې د تجارانو په سلهاو موټرې وسوځېدلې، تیل وسوځېدل، مواد وسوځېدل، موټرې وسوځېدلې، د هغې نه وروسته په فراه ولایت کې وسوځېدل، د هغې نه وروسته په بولدک کې وسوځېدل، د هغې نه وروسته په موږ او تاسو په شمال کې په خیرخانې کوتل کې ولیدل چې هلته وسوځېدل. دا یو سیستم و چې زموږ تجاران باید دا زیانمن کړي او دوی باید د خپلو حکومت نه لرې کړي، او دوی باندې باید د منځ کې یو اختلافات او بې اعتمادي راشي. صنعت آرام کار کوو، تولید لرو، د برق لرو، د دین ورسته اوس تاروز په صنعتکارانو ده چې باید دا یو ذریعہ د دولت باندې د اعتراض راشي.
او د اعتراض نه ورسته به خلکو ټول आवाज پورته شي. نو دا یو دفنه شلم د روزینه د رمضان چې کله حواله پای اول وی دا دغه نه ورسته مهار ورځ چې پای جوړیږي په 2-3 ورځ کې بل پای ولېږي تر اوسه پورې زما په خیال ریاست برښنا تقریبا 15 درش پای اعلان کړی دی په دغه کې چې دا د ته ورسیږي چې په جنگونو کو دی کې دا پای د لاس ور کړی د دې منفي تاثیرات په صنعت څو په منفي زتا استاد یو پارک صنعتي نور خو په ننګرهار پرې د 300 تقریبا 200 ته 300 فابریکل د کار کې تر ګردیز تر خوصه پور دالین غزیدل د محمدی پارک دی په ارغندی کې پارک دی په داخله د کابل کې جنوري فابریکې دی په نور زینو کې راهشي کې کار کې شداده کار ولیدلې. یو مثال زتا د ډیټول نه راخلم د پلوچرخي پارک درته مې 15,000 کارګر کار کوي. مونږ یو ادي سروې وکړل ادي سروې موکړل په یو ورځ کې مونږ ز پارکای صنعتي برکونه لري مونږ تقریبا د 40-50 میلیونو پورې د غزمو صنعتکارانو د سرمایه‌ګزاران متضرر کیږي چې دوی مجبور دي چې کارګر تر رخصته ولې نشي باید معاش ورکړي ځکه هغه تخنیکی او مسلکي کارګر جوړ کړي او هغه باندې په کلونو کار کړي دي کاغذ د لاس ورکړي نو مجبور دي چې یا یو طرف ته لاړ شي یا وطن نه فرار وکړي چې هر ځکه وسیږي او په هغه ځکه د چا مسولیت وسی کاغذ طالب یو کڼور وي او حکومت وسی هغه سره مجبور شي ځکه بل کار نشته. نو دایمه د زمون تقریبا روزانه 50 میلیونو پورې دا تاوان دي. څومره وخت کیږي چې برق نه لري تاسو شلم در رمضان شلم در رمضان لاس ورځې مخکې اختر نه تر اوسه پورې بل مسد دي ته به ضرب ورکا دي ته به وګوره. دویمه خبر دا چې دا مارکیټ په دې کرپشن کې چې زمون وزیر د مالی پروتکی کې چل ویخ فیصد زمونږ د ګمرکات او اواید شخصي جيبونه ته ځي او پاره کې د مال غیر قانوني داخلي چې دا غسر زمونږ د صنعت فشار وو دی چې خپل مارکیټ جوړ کړو د خپل وطنوالو ذهن جوړ کړو چې باید خپل داخلي استفادونه د تولیدات نه استفاده وکړي ولې متاسفانه هغه مارکیټ هم د لاس ور کوي ځکه هغه مجبور دی چې شو واخلو زمونږ د پاره چوز نوي لار د پاکستان سره جوړ شوی چې هغه قانوني اعتراضات ګورو چې په ننګرهار کې یو مسول دی په خوست کې بل مسول دی په شارینو کې بل مسول دی په نیمروز کې بل مسول دی فراه کې بل مسول دی په هرات کې بل مسول دی په پښ په هراتانو کې بل مسول دی په شبه د شیرخان بندر کې ټول هغه سرحدي ګمرکاج دي مسول نه فرق لري او خلک پیسې ورکي موټر داخلي کې دي هم سند فشار لاندې راوست او دوی سره مقابله کړي او ځای پیدا کړي. نو کله کوم تولید په خپل وخت سره مارکیټ ته ورونه رسو نو هغه مجبور دي چې لاس وړاندې کې ایران ته وړاندې کې پاکستان ته یا چین ته نور ملکونو خپل ضرورت دکانداران پوره کړي اریدا هم موږ د لاس ورکو. درې مهمه خبر زمونږ حکومت ته چې په میلیارډونو افغانۍ د دغه صنعت نشدوی رو باور دغه مالیه ورکې د کارګرو مالیه ورکې د مواد خامو مالیه ورکې دا د دوی ته ورتللی دا هم په ساخت د دام ودرېدلې یعنی او خپل چې کارګر وس اکثره وس د کارخانه دار زمونږ وس موبایل مانه موټر کې ده کما ته ته د خلکو مخ یو ګروپ د برق چالان کړی و چې باغی کې ټول د ریاست د برښنا نه نیولې مشرانو تر زمونږ فابریکادارانو یو ګروپ هم جوړ کړی چې تکه د صنعتکارانو چې واوري دغه مشکلات ته واوري نو ته افسوس وکړې. برېښنا شرکت کې څه ستونزې ویني چې یو هغه سره خبرې وکړي یوازې رد کول دي او د امنیتي ځواکونو څخه غوښتنه کول دي چې تاسو د برېښنا پای وساتې څه ستونزې ده په وې کې مونږ ګورو چې دا سیده چې د یو دښمن د روشنايي دی او که هر څوک دی که مافیا ده د پای زموږ ورځي خو مونږ یوازې صنعتکاران چې په افغانستان کې په میلیونو ډالر سرمایه گذاری کړي ده تاسو ته ټیکس درکې مالیه درکې تاسو و چې ترين بل چې دغه په پارکای صنعتي کې دي چې هغه پیسې تاسو مېش په میلیونونو پیسې دغه نه راټولوي او ازبکستان ته ورکوي د دې د تاسو ته اولت لري. نو آیا نشو کولای چې سربه زمونږ کارخانه سوج بده په ازبکستان کې او سباز مونږ سیاسي اړیکې خرابېږي زمونږ دغه سه مشکل لازمي په بدل کې تڅل لري مونږ دې ته برنه پرون مونږ ریاست جمهوریت کې باغه ځکه د ریاست دفتر سره په مونږ جلسه لرله او هغه تم دا رسمن خپل جمهور ته پیشنهادونه ورکه چې مونږ تکیان ور په وارداتي برق باندې نشو کولای یا جواب راکې مطلق و چې فابریکې بند کې نشو کولای ویسه ټول دا د کارګران والا چیرته په اردو کې او چیرته په پولیسو کې او بیا که تاسو رنه ته بل طرف ته لاشي مونږ باندې کو دروازې به د فابریکو باندې کو کني بدلی مونږ درته لرو چې بدلی څه ده بدل مونږ د سروبي برق لرو مونږ د نغلو برق لرو مونږ د مایپر برق لرو مونږ حرارتي برق لرو څلور منبع مونږ په کابل کې لرو چې دا غږ نه ته یو نیم سل یو سل او یا میگاواټ تر 200 میگاواټ پورې ته تولید لري اقلا 50 میگاواټ کما ته زما صنعتکار ته پارکای صنعت یو سل او یا میگاواټ ورکه ما د سل میگاواټ برق برابر کا
دیرش میگاواټ د حرارتي نه راکا او یا میگاواټ د دیمن بینه راکا د ابینه دا راکا مونږ بخپلو کې فابریکی تقسیمات جوړ کو نیم به د ورځې کار کو نیم به د شپې کار کو چې دا نور برق شستا اضافه ده دا ورکه خلکو ته ورکه نه به شفاخانه به برکه کیږي نه به ریاست جمهوریت به برکه کیږي نه به وزارت دفاع به هیڅ افغانستان به برکه کیږي ما هم پک دی د 15 بجو نه تر 10 بجو پر 15 ساعته کپو برکو برکه صنعتي ته ختم کی مونږ کول شو دا تحمل کو دی ولس په خاطر باندې مونږ تحمل کړی دا چې دا خلکو ته برکه دا کارولی نه کیږي اصلت زته اوسته یو خبر وکم متاسفانه ګوري په ټول ملک کې دا نه د ټول خلک برا پورته کیږي او ملک رهبری په پلاس کې نیسي او هغه یا د شرکت توسي یا یو هر برخه کې چوسي او هغه ټول خلک برا پورته کی د منیجمنت او د رهبری لپاره یو نفر ته ضرورت دی چې هغه باید استعداد ولري هغه باید د ملک باندې دردمن شي هغه باید د بل یو خصوصي شرکت تاوان د دې ملک وګړي یو کسبی کاری باید خپل وګړي نو هغه وخت کې به دا کول شي یعنی یو خه مدیر او د سې څوک نه لري چې هغه په ملک باندې مخه مخزرته بخنه وړ مونګه مخکې د سمادي صاحب سره مور اچ د برښناو چې کله به دغه سي ستونز راغلی ست درې حالات به راغله مونږ به کیناست مونږ ته به ورش دادر ته برق دومره تیل تر کول شم برق تر کول شم یا مشکلات سره ختم دومره د بینه در کول شم فابریکې ما بندوي خو تاسو به 40 ساعت کار نه کوئ تاسو به 8 ساعت کار وکړئ 10 ساعت به کار وکړئ ځکه دا وخت حالات جمعه راته واوري راته یخنی راتله دا غینه ورسته د لاوري صاحب د همدغه سبا کیناستلو ورسره دا غینه ورسته غالب صاحب ورسره کیناستلو دا تر هم جوړ کړی او موافقه ته ورسید مونږ هم تحمل وکړو هغه هم یو څه امکانات راګر زم تاسو خو زم تاسو باندې دا خبر در راګر زم تاسو خپل خبره د امام ورکه چې اوس ولې دا کار نه کیږي او اوس په د برېښنا په مدیریت کې څه ستونزې د بیرته راګر زم اغل یفت د په دې مسیر کې چې لپاروان او د شمالي ولایتونو چې کوم مسیر راتېریږي او د برېښنا پای په کې الوزول کیږي د دغه پایو د امنیت ساتل لپاره چې کومه تازه څورز وړاندې کومه تر هوړاندې شو هر پای لپاره 2 ساتون کې واغر هر ساتون کې د لزر افغانۍ د ماش موضوع هم مطرح شوی دا تاسو خبرې په دې تر هوباندې بله ما قسمه کې در جریان هستم مسیر از مسیر سالنگ ها شروع تا نیمه های کابل تا نیمه ولسوالی های کابل تا مثلا شکردره و یا قره‌باغ و امی و مسیر را شرکت برشنا دو نفر البته محافظ برشان گرفته که ماش برشان تعیین کرده تقریبا 5000 یا 10000 افغانی که متاسفانه امی با پایی که در رباط ولسوالی بگرام هم منفجر شد محافظ پایه وجود نداشت و اینا اونجا جایی ندارن که مثلا بشینن شب بگذرانن و ما فکر میکنم که این طرح درسته هم نیست به دلیل از اینکه این امو مسیر باجدهی را بیشتر باز میسازه و در مناطقی که بر از او پایه ها محافظ تعیین نشده و شاید تخریب بکنن به دلیل از اینکه اینا یا معاش برشان تعیین شده و یا هم باجگیری بکنن و هم یک مسئله قیلت که یو بلا پختنم بله برېښنا پایو الوزول موضوع اوس په وډیر لوی ملي مسله باندې وخت دی یعنی و کوچنی مسله نه ده چې په دې باندې دی یو خاموشي موجوده فکر نه کوي چې د دولت د رهبرۍ په کچه د برېښنا د پایو د انفجار ورکولو په مسله باندې یو خاموشي شته بله شما ببینید مثل که بیشتر دوست ما گفتن از ماه مبارک رمضان به این طرف پایه های برق تخریب میشن منفجر میشن و شما دیدین که چقدر مصارف گزاف اینا به خاطر جور کردنشان دارن و چقدر نیروی انسانی را ما متاسفانه از دست دادیم به خاطر ساختن از این پایه ها به خاطر وصل از اینا ما فکر میکنم که واقعا حتی در ولایت پروان دلیل دیدی خاموشی صده اغلی فاد پرسان بکنن که چرا امی مثلا امی پایه ها را کیها تخریب میکنن در پای تخریب پایه ها کیها قرار دارن بزرگای پروان شوند نام از اینا را یک تیلری هم برده نمیتونم و متاسفانه نام پروان با تخریب پایه ها توسط افراد سودجو و
کسایی که متاسفانه مثل کمو نام اصلیشان دشمن روشنایی هستند، نام پروان متاسفانه صدمه دیده. اینا یک نشست برگزار بکنن، حداقل در سطح ولایت پروان ریشه یابی بکنن که آیا ایره جوانان مردم عام میکاره میکنن یا مافیا میکنن یا مخالفین حکومت میکنن یا مخالفین دی مسئله په برخه کې. اغل ایفت یو سوال دام دی چې کله کوم په خاموشي باندې خبر کوچول په لوړه کچا د هیواد د رهبری په کچه په دې مسله باندې وا خاموشي موجوده وي او یو څوک دی جواب ورنکي، ځینې منتقدین دا هم وایي چې ممکن د نظام لمینځ نه د حکومت لمینځ نه د داسې کسانو سره ملاتړ موجود وي چې دومره لویه ملي پروژه په دومره پرله پسې توګه زیانمنوي. موافقی؟ ما تقریبا با حرف شما موافقت دارم، بله، چون در رهبری حکومت هیچ کسی در این مورد نه نگرانیشان را ابراز میکنن و نه مسئله را یادآوری میکنن نه راه حل پیشنهاد میکنن. بنابراین من فکر میکنم که شاید هم دست هایی باشه به خاطر از این که حکومت را ضعیف نشان بدن و یا هم مردم را دچار مشکلات ساخته باشن، دست های پنهان و پیدای وجود داشته باشه که پایه ها را تخریب بکنن و قسما منافع خودشان را تامین بسازن و یا هم بگوین که اگر شما به چنین موضوعی اگر به فلان خواست ما رسیدگی نکنین، ما میتونیم که پایه های برق را از بین ببریم و مردم بالا از اون اعتراض بکنن. دیره من فکر میکنم که بله امی موضوع تا جای امکان داره. برتر اگرزم دست برتر اگرزم چود خوی پاتی دی چود خوی که با باز جمع بندیم کو و تاسو یه مسئله تا اشاره کولا ساپی سب ده بریخنا شرکت موجوده رهبری هغه طرحی چې تاسو لره مفیدی طرحی دی او پاغی طرح سره کدل شي چې هم د عامو خلکو مشکلات حل شي او هم د سنتکارانو، خود دلیل څه ده چې یوې موافقې ته نه رسیږي؟ دلیل ډېر بخښنې سره باید زه ویم، په اکثره ریاستونو کې وزارتونو کې چې هغه ضرورت ده چې مسلکي کسان باید وسي، اوس دا بعضې چې سکتوري وزارتونه دي یا خاصتا په دې کې باید هغه خلک وسي چې هغه هم مسلکی پوشی هم تخنیکی پوشی، ولی متاسفانه یو شخص مقرریږي راځي په غزه کې رئیس مقرریږي، یعنی موږ دا طرح رسمن بخپله ورکړي ورته خپله نورزی تم ورکړي چې د صنعت د اول وخت دا ته شو دا غینه ورسته دس یو چې هر وار د پارکای صنعتي نه موږ کوشش کړی دی چې لس کس شل کس برابر شو د سره باسو کو چې جناب رئیس دا ستا د راتګ سره تقریبا موږ د مخکې به تقریبا اتلس ساعته برق لرو، دا موږ راښکته که موږ ته د پنځو د سهار نه تر پنځو ماښامه پورې که دولس ساعته هر وخت چې یو رئیس راشي نوې شبکې ته یا یو ریاست ته هغه به داسې تغیرات راوړي چې مثبت راوړي، ته خو منفي طرف ته روانې، د هغې نه وروسته راښکته شو لس ساعتو ده، د هغې نه اوس راښکته شو چې په هغې پکې غورځېږي، ولې متاسفانه نه کولای شي چې زموږ هغه مشورې ځکه زه دا وایم رئیس د برکه کابل دغه ټول د دوی رهبری چې ده دا راځي دا دومره بلدیت او تجربه نه لري لکه زموږ صنعتکاران چې لري زموږ ټیم چې لري، زموږ درویشت کاله کېږي پایه نسپېږي برق راځي حرارتي چالانېږي نغلو کار کوي په کوم وخت کې کار کوي اوبه ډېرې کمې په دې ټولو باندې موږ پوهېږو، ځکه دا زموږ د شل کلنې تجربه ده، هر یو رئیس او هر یو مسؤول سره د دوی ناستو زموږ نه پوښتنه وکړه، موږ درته پیشنهاد کوو، موږ درته طرحه درکوو، هغه وګوره که یوازې د صنعتکار په ګټه وه مې منه، که د برېښنا په ګټه وه، د عوایدو په ګټه وه، که د ملت په ګټه وه، که د صنعت په ګټه وه، بیا یې ومنه، ولې متاسفانه هغوی دې ته هېڅ وخت یې غوږ نه ږدي. او صاحب صاحب کله چې دغه زیانونو باندې فکر وکړو، مثلا تاسو ویل چې یوازې په یوه صنعتي پارک کې تاسو له څلوېښتو تر پنځوس میلیونه افغانیو په یوه ورځ کې د زیان خبره کوئ، یا چې دغه پایې په کوم تاوان سره جوړیږي، په دې باندې څومره مصارف راځي د دې په جوړولو باندې، یو ځل جوړ شي بیا تخریب شي، یا چې څوک برق ونه لري خپله د برېښنا شرکت عوایدو ته په میلیونونو ډالره زیان اوړي، خو بیا هم په لوړه کچه یوه خاموشي موجوده ده زموږ ستاسو په حکومت کې د برېښنا یا د پایو د الوزولو په موضوع باندې، که تاسو هم تبصره ولرئ چې ولې ګورئ بعضې وخت کې پرون موږ ریاست جمهوری کې ناستو په هغه ځای کې بحث کېده، د ډېرو وزارتونو باندې بحث شو، په هر وزارت مشکلات وویل شو، د جناب رئیس صاحب جمهور نه یو کړی ناسته ده چې هغې ته هېڅ څوک نه وایي چې موږ دغه مشکلات لرو، هر سړی چې مسؤلیت که مشاور دی
زه تاسو هم په صلاح او مشاورینې په یو روپې باندې په ګالف بای په دې کې نشته خو د یو سیستم د پاره راوستې مشاور کړه چې د خپل بند شي دې د پاره نه د مشاور کړه چې هغه د افغانستان د صنعت د پاره یا د اقتصاد د پاره یا خصوصا د نورو مسایلو د پاره چې مشاورین د اصل کس کار کوي ته سم پلان نه ورکي دا هم خبره ده بل دا چې زمونږ جناب رئیس جمهور په نور امنیتی مسایلو کې ډیر دغه دی مصروف دی دا یو خبره سیاسي مسایلو کې ډیر مصروف دی د هم سایګانو سره مصروف دی په دې کې نو دا خبره چې دا د یو حکومت یا خاصتا د یو ملک اقتصاد یا خاصتا چې په ټول یو سمت کې د کابل نه نیول چې جنوبي او تر شرقه پورې دوی ته برق زی تر غزنی پورې دا ټول تیار کیږي دومره پروژو باندې چې دا مصرف شوی د دې باید اواید راټول شي دا ټول صفر کیږي ولې په دغه نه کوي هم عوامل هم دا دي چې هغه ته صحیح نتیجهګیری نه ورکول کیږي مصرفیت هم دی او هغه ته و چې هرڅ نظام جوړ دی پایا ولوي دا سبای جوړو ولی یو خبر زکومه کچیر ته مونږ ټول قرار سرک نه نیسو د پایو پورې نیسو کچیر ته په ملي اساس باندې ریاست برښنا د وزارت انرژي او برق یا هغه کمیسون چې په داخل د قصر کې ناس شي د تدارکات مددنه پاس کیږي پروژه پاس کیږي هغه په ملي اساس باندې دا وګورئ دا پایه یو مین وړو کې دا فلجول شپکول شي ولی دا با قدرت قوی نه جوړیدله ک یو په خي پورې د مین وتړي یا بم وتړي نو باید دا خو ودرېږي کنه داس خو نه کیږي نو هغه دومره شوی چې د خپل کګی شي د کګو سره هغه چپکی هغه دانه دانه کیږي ډیره مننه دا مشکل دی بس جنبندی کو فقط یو جمله باندې اغل ایفات ستاسو په شنه اتسره چې یو لوی مشکل دی د دې د حل لپاره څه پکار دی ډیرلند خب شما ببینین اما قدری که با افغانستان و با ملت افغانستان امنیت مهم است آب آشامیدنی مهم است نان مهم است برق هم امروز مهم است شما میدانید که اکثر شفاخانه های افغانستان امروز مریضای کووید 19 دارن که نیاز به اکسیژن و به برق دارن امروز مثل که پیشتر دوست ما صحبت کردن تمامی کارخانه ها از کار باز میمونن و اینا نمیتونن به کارشان ادامه بدن ده ها خانوادی است که در گرمی تابستان بسر میبرن و نیاز دارن که پکه استفاده کنن کولر استفاده کنن و یا هر چیزی دیگری متاسفانه همه اینا تعلق داره به برق و نیاز هست که ما باید برق داشته باشیم و از او به صورت درست نگهداری بکنیم از مردم خواهش میکنم که وجدانن ایمانن به خاطر ای که اینمی مشکلات را در نظر گرفته مانی از این شوند که افراد مخرب پایه های برق را البته منفجر بسازن و مردم را بی برق بسازن قسمی که پیشتر دوستم هم صحبت کردن اینا تنها با یک ماین چسبکی نمیتونن که پایه را چپا بکنن ما دیدیم که در ساحه رفتیم بالای امو پایه های برق رفتیم که در چهار اطراف پایه برق ماین گذاشته میشه و او تخریب میشه طبعا که خانواده های اونجا وجود دارن همه پایه که تخریب شده فعلا در چند صد متری خانه والی صاحب پروان قرار دارن و مسئله مهم دیگه راه حل دیگه ای که مسئولین حکومت مرکزی مسئولین محلی ولایت پروانه تحت پرسش جدی قرار بدن چون اینا متاسفانه دقیق توجه نکردن فکرشان شاید به مسائل دیگه بوده باشه اما به برق نه اگر اینا مورد پرسش قرار بگیرن و بفهمن که برق هم مهم است تنها برق مهم نیست که به خانه خودشان وجود داشته باشه سایر مردم هم نیازمندی دارن حتما اینا توجه به خود کردن و یک جرگه برگزار شود که از همه بزرگان پروان در این راستا سوال شود که چرا در مناطق شما چرا در این مسیر شما اجازه میدین که افراد مخرب بیاین و پایه ها را تخریب بکنن و این افراد چی کسانی هستن و باید به دولت سپرده شد دیره من د پروان د ولایت شورا پخوانی غړی اسبا افات او د افغانستان د سندکرانو د ټولنې مشر عبدالجبار صافی و چې په شمالي ولایتونو کې د برېښنا پایو د پرلپسې الوزولو موضوع باندې را سره غږېدل باس هم دومره و تر بیا مو علامه شه